ولا مثل له ولا مثال له ونشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فاق النبيين في خلق وفي خلق ولم يدانوه في علم ولا كرم جاءت لدعوته الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدم وأحسن منك لم تر قط عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء نفس الفداء لقبر أنت ساكنه فيه العفاف وفيه الجود والكرم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم محترم علماء کرام او مشرانو او کشرانو الحمدللہ د دین سرا تاسو د خلکو ډیر زیاته مینا ده عام طور اذا گمراه مجالس وی هغه کې خلک په ډیر تعداد باندې شامل وي لیکن الحمدللہ ما چې دلته وکتل دا د دین مجلس دی او د عیسی علیہ ثواب د پاره منعقد شوی دی په دې کې جناب قاری آفتاب صاحب دامت برکاتهم العالیہ هغې چې کم کل انداز سره تلاوت او فرمائے مختلف قراءتوں نے پاغی کی اگی بیان کو اب یا مداح رسول اگی پخپل انداز سرا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مینا و محبت داغی اظہار و کپ اشعار و الحمدللہ مجلس مقشان باقی دے نداس تاس دا خلقو دا دین سر مینا دا دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر مینا دا اللہ جل جلالہ دا مینا برقرار سر اللہ دے پدے کے اضافہ و سیوا والے نصیب کامیابی چه ده ناغا ده الله او ده الله جل جلاله ده رسول الله صلی الله علیه وسلم سره پمینه کی جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمایلی لا یؤمن احدکم
حتى اكون احب اليه من والده وولده والناس اجمعين او كما قال صلى الله عليه وسلم تاسو کی کامل مومن نش جوړ دی او تن ترغی پوری جزا اغتا د خپل نفس نه د خپل اولاد نه د ټول خلق نه زیات فخم الحمدللہ تاسو په داسې مجلس کې ناس یې او بالکل اطمینان سره دا د هغه مینې محبت اظهار دی الله جل جلاله دې دا برقرار وساتي تر مرگ مرگ پور دی اللہ دا مینا محبت دا حضور صلی اللہ علیہ وسلم سرا دا ہر مسلمان خصوصا ساسو دا دے برقرار ہو سر او پدی مینا محبت دی اللہ جل جلالہ من دا دی دنیا نگوی کی آغا رحلت دا حضور صلی اللہ علیہ وسلم سرا مینا بھی ده حضور صلی اللہ علیہ وسلم ده صحابہ سره مینا وی ده حضور صلی اللہ علیہ وسلم ده اہل بیت سره مینا وی ده قران سره مینا وی ده حضور صلی اللہ علیہ وسلم صفات سره مینا وی ده حضور صلی اللہ علیہ وسلم فخت نبوت سره مینا وی ده دا کامیاب علامات او خاص کر بیا د دین سره مینا دا علماء سره مینا او دا دین خدمت کول په مختلفو ذرایعو سره کاغه دا تبلیغ په ذریعه سره وی کاغه لکه علماء حضرات مفتیان حضرات محدثین حضرات دا مدارس په ذریعه سره دا افتا په ذریعه سره دا درس په تدریس په ذریعه سره او دا غرنګي پیران حضرات دا خانقاهونو په ذریعه سره دا د دین خدمت کې نو نور خلق د دې علما او سره مینا ساتي او دې چې ګورنګي مدارسو کې ناشتي نو دا غا مدارس چې کوم ضرورت دي اغا هم تاسو خلق دا پورا کوي الحمدلله بیر مدارس دي شیخ المشایخ استاد استاد الاساتذه شیخ الحدیث حضرت مولانا عبد الحق صاحب رحمه الله تبارک و تعالی رحمتا واسعه اغی ته هندستان پاکستان جوړ شو داغه نمک کی اغی په دیوبند په مدرسه کی علم هم کړی دی او بیا حلقه کی استاد هم بیا هندستان پاکستان جدا شو بیا دا لوگ گئے کہ آغاز بندوبست نو نو حضرت مولانا صاحب رحمت اللہ علیہ پاکوڑی کی خپل جماعت کی بیا وڑو کی انتظر کی دارلوم حقانی گئے کہ آغاز ابتدا ہو داغی اخلاص داغی للہیت اللہ جل جلالہ داغی نگو ایک آغا یا لو یا شجر جور یا لو یا تندار اونے دون چی داغی گو ایک آغا مختلف سانگو ندی مختلف شاخو ندی ننن الحمدللہ چی دا کم دینی مدارس ہنگا بینو دا عام طور گئی کہ آغا اکثر باغی کی دا دارلوم حقانیہ آغا فضلہ حضرات مفتیان حضرات آغا گئی کی پخدمت کی مشغول اللہ جل جلالہ دے ټول علماء دا مفتیان حضرات او دا دے اساتذہ دا قراء حضرات دا سعی او دا خدمتون دے اللہ پخپل دربار کی قبول او منظور ہوگا
نو دا مدارس چې چلیږي نو دا به کغه تاسو د عوامو په باندې په امداد باندې چلیږي چې رچا دین سره مين وي هغه هغه مرګ وي کغه خپل خدمات کوي کې هغه دینی مدارس ته پیش کوي او دا خدمات چې دین دا به انسان تا دا په قبر کې پکار راځي په محشر کې به پکار راځي د حضور صلی الله علیه وسلم ارشاد مبارک دی اذا مات ابن آدم انقطع عمله الا عن ثلاث او كما قال یو بنی آدم مسلمان چې وفات شي ناغه چې دنیا کې کم اعمال کول منځونه کول روزی نیولې زکاتونه ورکول حجونه کول دا بیمارانو بیمار پرسی کولا دا سے اعمال اغا منقطیش اغا بنچ البتا بعض اعمال دیچ اغا باقی بھی الا من صدقت جاریت البتا صدق جاریہ چه انسان یو ځای کې کوې وکړي بورنګ وکړي د دې د پاره چې عام خلک د دې کوې نه پیدا اخلي د دې بورنګ نه پیدا اخلي باغې باندې حیوانات هم وبس کی انسانان هم وبس کی دا هم د انسان د پاره صدقه جاریه ګرځي یو صحابي دی هغه مور وفات شو حضور صلی اللہ علیہ وسلم تے اوے چلسو کم حضور صلی اللہ علیہ وسلم تے دو بو ست کو اگا کوئی او کنس اوے وی حاضی ہی لے ام سعد دادا سعد دا مور دا ایسال سواب دا پار دا غرنگی او انسان گئے کہ اگا جماعت جوڑ کی جماعت دا پار از مکبر او دینی مدرسہ جوڑا کی دا غید اپار از مکبر لکا جناب حاجی انار شاہ سے مرحوم اللہ دے دا غد پا قبر بانے انوارات گئے کہ اغا نازل کی اغیب گئے کہ اغا کافی زمکا دا جماعت دا پارا او دا مدرسی دا پارا گئے کہ اغا داور کڑی را دا ست جاریہ اللہ جل جلالہ دا غیدا صدقہ پخپل دروار کی قبول و منظور ہو گئے نو انسان گئے کہ اغا وفات شی لیکن صدقہ جاریہ کڑی مدرسہ کے سے پیسے داخلی کڑی اغی بانے طلباء سبق ہوئے اغا عالمان قاریان اغی بانو رضینو کی گئے کہ اغا خلق و تسبقو نہ خی باقاعدہ گئے کہ اغا دد دد صدقے ثواب دا دد پنا میں اعمال کی نکلی انسان گئے کہ دا دنیا نہ تلی وی لیکن دا عمل دد پارا گئے کہ اغا روان دا غرنگی او انسان دے اغا خپل زان نرستو گئے کہ اغا نیک اولاد پاتی اغا نیک اولاد اغا دا اللہ جل جلالہ تابدار اغی دا اللہ جل جلالہ حکمون پزے بارے روڑی ادا کئی او نیک اعمال کئی او دا نیک اعمال نرستو دعا گانے کئی دا دعا گانے دا نیک اعمال دا گوئے کہ اغا مور و پلار تا پلوخ پلوانو تا دا پا قبر کی گوئے کہ اغا صدقے جاریہ بھی دا غیت فیدر حدیث مبارک کی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائے دے یو انسان بھی پر از دا قیامت باغتا گوئے کہ اغا دیر ثواب ملوش دیر اعمال بھی دا اغا پر نام اعمالو کی بلی کری بھی اگر بھائی پروردگارا ما خدا اعمال نہیں کری
فرشتے بہت ادا اللہ جل جلالہ دے طرف نا دا ہوئی جی داستا تا بے استغفار والا دیکھا داستا اولاد تا پس رست گئے کہ اگر دعا گانے کو لے استغفار کو لاغی دا وجہ نتا تا گئے کہ اگر نن دا لوئے گئے کہ اگر مقام دا ملو خلو نو ہر مسلمان اغا دا غواری چی زما دے دنیا ہم خشتشی او آخرت دے ہم خشتشی مسلمان با یواز دا دنیا گئے کہ اغا دا غا نغواری لکچے قرآن کریم کی اللہ جل جلالہ دا حاجان و متعلق فمن الناس من یقول ربنا آتنا فی الدنیا وما له فی الاخرت من خلاق بعض خلق داوی نے کامالو کی اوائی خدای مات دے بدل پا دنیا کی رات لیکن آخرت کی آغت وارت سحسن ملاوی ومنہم من یقول ربنا آتنا فی الدنیا حسنا ہوا فی الاخرت حسنا وقنا عذاب النار اولائک لہم نصیب مما کسبو واللہ سریع الحساب بازی حاجان داشوی چی خدای دنیا مرات راکی آخرت مرات راکی نو مسلمان با نا اللہ نا دا دنیا سوالو نا ہم کئی او اللہ جل جلالہ داشی ذات دی چی آغا انسان تی نغواری نا دا انسان نخفقی او چی سم ریو انسان دا اللہ نغواری اللہ جل جلالہ پاغیبان خوشحالی ولے دا اللہ جل جلالہ خزانی چیزی ناغا ڈکی برپور وللہ خزائن السماوات والارض اللہ دا پار خزانی دا اسمانو نو دزمو کدی اے کسی کمی نرائی چی انسان سمر غواری اللہ جل جلالہ ورکی او پدے غفتو باندے دا انسان اللہ جل جلالہ خوشحالی او چے انسان زان مستغنی کی او دا اللہ نم نواری اللہ جل جلالہ پہ خفتی بنی آدم نچے غواری نو یو ذلبو غواری دو ذلبو غواری او چے دریم ذلغواری نو گئے کیا گا بیا بے گئے کیا گا طبیعت خراب کری بیا بے چہرہ گئے کیا گا معاف میکا تنگول مکاوا اللہ جل جلالہ ہوئے چھے مانا سمرہ غواری ادعونی استجب لکھو مانا دعا گانے غواری لبستاس دعا گانے قبلو تردی حضور صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائے لے کہ دہیو انسان دا پیزار گئے کہ آغدہ تسمہ اشنی کی ندام دا اللہ جل جلالہ ہوئے انسان محتاج دے ہر حال انسان حاجتوں نے گئے کہ اغدہ نہ برابری انسان با اللہ جل جلالہ نہ دیر گوا تو اصل مسئلہ چدا اغدہ اللہ جل جلالہ محبت اور دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محبت اور دا اللہ جل جلالہ سر محبت اور دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر محبت دا ولی انسان تا دا وجود چاور کرد دا اللہ جل جلالہ ہر انسان دا غوالی چیر زدگ وی کی اغد جون دیم پا مرگ باندے دا چازان سود دی خورازی بخان نو ہر انسان تا دا اخپل زندگی خواہ خواہ دا اخپل وجود و تخواہ آو دا حضرت داود علیہ السلام نے یہ روایت دی ادا انسان پا بدن باندے سوم رگوی کی اغوی خواہ ہر ویختتا دود و جبی ورکلیشی او چھ سمر دا دا زندگی وی او دے پاغی بانے دا اللہ حمد وی
ندې دا صرف د دې خپل وجود هغه شکریا نشي ادا کړی چې دته الله دا وجود ورکړی. نور انعامات خو به کې هغه جدا دي. دې وجنه حضور صلی الله علیه وسلم حدیث مبارک کې ارشاد فرمایلی دی اذا انسان نه وګوي کې هغه پر ورځ د قیامت دې پینځو خبرو تپوس کیږي. دا عمر متعلق به تپوس کیږي عن عمره فيما افنى. انسان ته ما قیمتي عمر ډېر بیش قیمت عمر لگ دے لیکن قیمت ډېر څنګه قیمتی دے دوزخ خدا الله جل جلاله د سزا دے هغه ته چې څوک لاړ شي نو ما سیوا د جړه او د فریاد نه بل څه نه. یو حدیث کې راځي چې دا انسان به بیا کوي کې هغه جړه کړه جاړي با جاړي با جاړي دا اوخ کې وخت مشي بیا به د دې په ځای باندې کوي کې هغه ویني شو دم روی نی بگوئے کہ آغا پا جڑا کے گوئے کہ آغا دادا دستر گو نزی کسو پاغی کے گوئے کہ آغا کشتے چلو الگواری نا آغا کے با کشتے چلی دی دم روی گوئے کہ آغا بیا جاڑی دوزخ ہو گوئے کہ آغا دا سزا دے اللہ جل جلال او دن گو تاسو ٹھوڑو تا دا جہنم نا دا دوزخ نگوئے کہ آغا پنا رائچ لیکن بل طرف تا جنت چه دے داد اللہ جل جلالہ دے انعام دے جنت تا خوشحالے دے التا دا انسان گئی کیا گا چا ارسی گی نو مرگ بیانیشتا دنیا کی یو انسان ہر قسم سہولت ملو ہر قسم آسائش ملو لیکن بیا موسر غم وی چرا مرگ براشی او مانا دا ہر سپاتی نو جنتیانو توا او دا غرنگی دوزخیانو توا دا مرگ دے یو گٹ پا شکل باندی راوست آغا با زبحش وی بچی داستا سو آغا مرگ نو دا جنتیانو دا خوشحالے گئے کہ آغا صحت بنی او دا دوزخیانو گئے کہ دا غم صحت بنی جنت داسی او زیده لا یبودون ولا یتغوتون ولا یمتخیتون اغا لیکن نمارا بولشتا نلوی بولشتا نگوی که اغا خراش کشتا ند پولی دا ریزشتا هر طرف نا خوشحال خوشحالی می وجات بی که اغا جسد انسان بی که اغا ذلق وارد لهم فيها من كل الثمرات لكم فيها ما تشتهي انفسكم ولكم فيها ما تدعون سچ غواړې هغه تاسو ته ملاوي خدا جنتيان دا بګوي کې هغه په جنت کې د یوې خبرې افسوس حدیث مبارک کی حضور صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائے دی لا يتحسر اهل الجنه الا على ساعه مرت عليهم بغفلتنا وكما قال صلی اللہ علیہ وسلم جنتیان بپا جنت کی دہ حصے افسوس نہ کر ما سے بعد اگے اوقاتنا چه دین پر غفلت کی تیر شی زمان نہ گئے کہ اگر سمرا اوقات پر غفلت کی تیر منگتا اللہ جل جلالہ سمر انعامات راکو ان تعودو نعمت اللہ لا تحصوها تاسو دا اللہ انعامات شمارے شمیرے لنش دمر انعامات ان السمع والبصر والفؤاد کل اولائک کان عنہ مسئولا انسان تا اللہ غدون برکری دی قوت شنوائی لاوریدو قوت ورکری
دلیدو قوت ورکړې دي او زړه بت ورکړې دي د سوچ او د فکر قوت ورته ورکړې دي د دې ټول انعاماتو به تپوس کی د ژوندګي به تپوس کی د ژوندګي دې پس کې سر کړې آیا زما په اطاعت کې سر کړې که زما په نافرمانه کې سر کړې دا غرنګ دې انسان نبا ځوانه تپوس کی عن شبابه فيما ابلا ځواني دې پسې کی تعالی کړو د ځوانه مثال دې وې کې آغا د نوي کپڑے نوي کپڑے چې وی نا وک راکاګې نا غشلي کی نا هر قسم دې کې آغا بوج پاګي کې وړي او چې زړه شي بیا په معمولی راخلو باندې مغشلي معمولی بوج پکې باچې ناغشتلی دی وجن دا زوانه کی دا اللہ جل جلاله اطاعت در جوانی توبہ کردن شیوئے پیغمبری زوانه کی دا اللہ عبادت کول دا اللہ ذکر کول دا اللہ پا احکاماتو بان عمل کول دا گوئی کی طریقہ دا پیغمبران دی وجنا دا ٹھول انعامات دی انسان تا اللہ صحت ورکڑی دا صحت گئی کہ آغا دا بیمارے نمخ کی مخ کی غنیمت گنن پکار انسان تا اللہ غنا ورکڑی وی دا فقر نمخ کی مخ کی دا غنیمت گنن پکار دستر گئی دا اللہ انعام دے دا دے دا پارا دی پدے بانے انسان قرآن تا گوری دا قرآن تلاوت پکی دے بانے خپل مور و پلار تا گوری پاغے بانے دا حج و دا عمر ثواب انسان تا ملا دے بانے بیت اللہ تا گوری بیت اللہ تا قتل چلے نو دا ہم گئے کہ آغا دا اللہ شر رحمتو نا پاغے بانے گئے کہ نازلی دستر گے دے دا پارنے دی چھے انسان پا دے بانے فحش تصاویر گوری فلمونه پی گوری او رضا شپا گئی کہ آغا موبائل ازان تنیولی ہوئی او گئی کہ آغا گوتا پی گرزی او مختلف تصاویر او مختلف شیلون پا غیبانی دا دا غوگون دا اللہ انعام دے دا دے با تپوس کی دا اللہ انسان تا گئی کہ آغا دا قرآن دا تلاوت دا ریدو دا پارا دا سردار دو جہان صلی اللہ علیہ وسلم دا احادیث دا اوریدو دا پارا دا نیکو خبر دا اوریدو دا پارا دا انسان تا اللہ ورکی دے دا گانے بجانے دا پارا گوئی کیا گا ندی اوریدی گانے بجانے پا دے باندے اوریدل دا سردار دو جہان صلی اللہ علیہ وسلم حدیث پیدا گئے کہ آغا دے سرا دا انسان پزڑ کی منافقت پیدا کی اس آغا گانا بجانا چلی ناغا زمان جماعتون ہوتا ہم گئے کہ آغا راغا لیا اللہ جل جلال حدی زمان پا حال باند رحم کرم کی دا ٹھول انعامات دا سی دی چی دا دی قدر پکار انسان دا دی قدر کو بیا با انسان چیزی نو قبر کی بگوی کی آغا خوش آلے نیک اعمال اکر دا نیک اعمال انسان دا پارا بیا پا قبر کی دا عذاب نگوی کی دا بچاو ذریعے گری عذاب رازی نو یو طرف تا گوی کی آغا مونز ادری بل طرف تا گوی کی دا قرآن تلاوت ادری بل طرف تا روجہ ادری بل طرف تا حج و زکاة ادری ہر طرف نہ گئی کہ غدے دا عذاب نہ گئی کہ بچ گئی وکار دادی چی من گئی کہ آغا دا اللہ جل جلالہو دا احکامات دا پورا پورا ادا کرو او دا ٹول چی ادا کرو نو دا دا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا طریقہ باندیا دا کہ یو انسان دیر اعمال کئی ولیکن چی آغا دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا طریقہ باندی نوی آغا عمل چیزے ناغا دا اللہ پا دربار کی گئی کہ قابل قبول
من يطع الرسول فقد اطاع الله چاچه دا رسول صلى الله عليه وسلم تابعداري وکړه دا داسې دا چې دا الله تابعداري دیو جنا دا احکامات چې انسان ادا کوي دا علی ادا کیږي چې دا الله جل جلاله سره مینا محبت د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم سره مینا محبت چې عشق راشي بیا هر کار دی کې هغه هر خبره منل الله جل جلاله دې زموږ استاد په حال باندې رحم وکرم الله جل جلاله دې زموږ استاد په دلونو کې دا الله جل جلاله سره مینا محبت دا جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم سره مینا محبت دا جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم د صحابه سره مینا محبت دا جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم د اهل بیت سره مینا محبت او دا قران سره مینا محبت او بیا دا حضور صلی اللہ علیہ وسلم چې کوم خلفا دی علماء سره علماء سره مینا محبت وی هغه سره وی کې آغا انسان ته الله دې لوی درجات او مراتب ورکړي ولې دا علماء حضرات چې دین دا وی کې آغا څوکیداران دا د شریعت څوکیداران څوکیدار چې ولاړ وي او غل غلا کوي نظر به کې هغه چې څوکیدار بیدار وي نو غل بیا غلا نشي الحمدلله دا حضرات دا مفتیان حضرات دا علماء کرام دا د دین محافظان نو بیا د دین محافظانو سره به کې مدد هم پکار وي اغي ځان تک یوازې پر خودل نه وي پکار بس مولانا سے پوچھا او کاری پوچھا آخر دا مدارس با پس چلی دا یواز دا علماء ذمہ داری نہ دا بلکہ دا عوام هم ذمہ داری علماء حضرات قراء حضرات ہی بناستی طلباء و تب درس سر کئی او لمنگا استاسو کار بدائی چی من بداغی گئی کہ آغا مالی مدد الله جل جلاله دې زموږ استادو فزړونو کې د دین مینا واجی قران مینا واجی چې موږ الله جل جلاله کې کې آغا د دین خدمت په اخلاص سره وکړو چې قبر ته ځو چې الله جل جلاله زموږ رضا وي آغا قبر بیا موږ ته هر کله وي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين صلى الله تبارك وتعالى على خير خلقه اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد لا اله الا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم انا نسالك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمه من كل بر والسلامه من كل اسم والغنيمه من كل بر والسلامه من كل اسم والغنيمه من كل بر والسلامه من كل اسم لا تدع لنا ذنبا الا غفرته لا تدع لنا ذنبا الا غفرته ولا هما الا فرجته ولا كربا الا نفسته ولا ضرا الا كشفته ولا دينا الا قضيته ولا مريضا الا شفيته ولا مريضا الا شفيته ولا حاجه من حوائج الدنيا والاخره هي لك رضا ولنا فيها صلاح الا قضيتها يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين اغثنا يا مغيث اغثنا يا ودود يا ذو العرش المجيد يا فعال لما تريد نسألك بعزتك التي لا ترام وبملكك الذي لا يضام وبنور وجهك الذي ملا أركان عرشك أن تكفينا من شر الأشرار كلهم وأن تعافينا وأن ترحمنا وأن تغيثنا وأن تجيرنا من النار وأن تجيرنا من النار وأن تجيرنا من النار اللهم زدنا ولا تنقصنا
واكرمنا ولا تهنا واعطنا ولا تحرمنا واسرنا ولا توسر علينا وارضنا عنك وارض عنا. اللهم يا مفتح الابواب ويا مسبب الاسباب ويا مقلب القلوب والابصار ويا خالق الليل والنهار ويا دليل المتحيرين ويا امان الخائفين ويا غياث المستغيثين غثنا. توكلنا عليك ونفوض امورنا الى الله، ان الله بصير بالعباد. بالف الف لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم استرنا بسترك الجميل في الدنيا والآخرة. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين، واجعلنا من الراشدين، واجعلنا من الراشدين. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تبارك ربنا وتعاليت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ورسولك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ورسولك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا الله زمان دطول د إيمان دولت نصيب، يا الله زمان دطول د إيمان دولت نصيب، يا الله روحاني وجسماني أمراض دطول رفق، يا الله روحاني وجسماني أمراض دطول رفق، يا الله غيب نصرت إمداد دطول شامل حال، يا الله الدين ودنيا وعقبات خوشالونا طول مالا مالو غرد، يا الله دار قسم آفات وبلياتنا پریشانونا حوادثنا تکالیفنا أمراضنا طول محفوظ ومامون غرد. اے اللہ دا نفس و دا شیطان دا شرننا، دا خپل و دا پردو دا شرنا، دا انسانان و دا جنات و دا شرنا طول محفوظ و مامون کردے. اے اللہ دا حلال رزق دروازے پر طول و بانی پران دے، دا حرام و دا مشتبہات انہ طول محفوظ و مامون کردے. اے اللہ دا خپل رحم دروازے پر طول و بانی پران دے، دا کرم دروازے پر طول و بانی پران دے، دا فضل دروازے پر طول و بانی پران دے، دا خپل معرفت و ہدایت دروازے پر طول و بانی پران دے، خپل کامل رضا دا طول نصیب و گردے. سکرات دا موت پا طول بانی آسان کی، دا قبر دا عذاب نا طول محفوظ و مامون و گردے. عمل نامی طول تبخی لاس بانی نصیب و گردے، قل سرات بانی طول ثابت قدم و گردے، دا حضور صلی اللہ علیہ وسلم دا جنڈے لانی طول تزے نصیب و گردے، دا حضور صلی اللہ علیہ وسلم شفاعت دا طول نصیب و گردے، دا حضور صلی اللہ علیہ وسلم دا لاس مبارک دا حوض کوثر و دا طول نصیب و گردے، دا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سنتو کامل آؤ صحیح اتباع دٹول نصیب کر دے. اللہ دٹول جنت الفردوس نصیب کر دے، اگا عمال نصیب کر دے چی اگا دا جنت الفردوس دا داخلی سبب ہی. اے اللہ طول تا دا جہنم نا پناہ نصیب کر دے، دا اگا عمال نا مانگا طول محفوظ و معمول کر دے چی اگا دا جہنم دا تلو سبب ہی. اے اللہ دا طول زرونا و عمال دا منافقتنا، تکبرنا، ریانا، حسدنا، بغضنا، کینینا، خودبینے و بدبینے و عجب و خودپسندے نا محفوظ و معمول کر دے. اے اللہ حاضرینو کی جدہ چا والدین وفات شوی دی، خپل خپلوان وفات شوی دی، دوستان وفات شوی دی، حق داران وفات شوی دی، استاذان و مشایخ وفات شوی دی. اے اللہ دا طول درجات عالیہ نصیب کردے، دا طول قبرون دا انوار و منور کردے، دا طول پا قبرون بانے پا کروڑون رحمتون نازل. اے اللہ صحیح عقائد، صحیح عمال و کل اخلاق دا طول نصیب کردے، ناکار عقائد، ناکار عمال و ناکار اخلاق نا طول محفوظ و مامون کردے. اے اللہ زیارت تا حرمین و شریفین و حج بیت اللہ مبارک دا طول بار بار نصیب کردے، اے اللہ بار بار دا طول نصیب کردے، اے اللہ بار بار دا طول نصیب کردے، اے اللہ غیر پارا اسباب دا غیب دا خزانوں نا مہیا کردے. اے اللہ دا علماء حضرات، اے اللہ مفتیان حضرات، اے اللہ دا قراء حضرات، اے اللہ دا دی پا عمرون کی برکات واجے، اے اللہ دی چی دا کم خدمات کئی پخپل دربار کی دا خدمات قبول و منظور و گردے.
اے اللہ دا حاجی صاحب چ وفات شوے دے پروردگار دا غی دا صدقہ جاریہ بخپل دربار کی قبول و منظور ہو گر دے اے اللہ دا دے صدقے ثواب اے اللہ دا غی پر روح بانے پروردگار اورسے اے اللہ دا غی اغا قبر باغیچہ دا باغیچو دا جنت نو گر دے اے اللہ درجات عالیہ نصیب گر دے سیئات پہ حسنات و سرم و بدل و گر دے اے اللہ تو اثر دا رحم معاملہ ہو کی اے اللہ تو اثر دا کرم معاملہ ہو کی اے اللہ تو اثر دا فضل معاملہ ہو کی پس ماندو تے صبر جمیل نصیب گر دے داغی اغا برکات دا دیپ اولاد بانے نازل کی اے اللہ دا اولاد پروردگارا داغی پا نقش قدم بانے روانو گر دے پروردگارا چکم اعمال نیک اعمال اغی کول اے اللہ دے اولاد تے داغا نیک اعمال دا توفیق رفیق گر دے پروردگارا دا علاقہ آباد گر دے اے اللہ دا علاقوں کی خیر و برکت نازل کی پروردگارا دے رخ کل علاقہ دا او الحمدللہ دیر دیندار خلق دے پروردگار ددی پا دیندارے کی ددی پا تقوی کی ددی پا اخلاص کی ددی پا اعمالو کی اے اللہ نورم تزاید و اے اللہ ترقی نصیب کر دے اے پروردگار دا ٹولو پا حال بانے رحم و کرم کی اے اللہ آخر خاتمہ دا ٹولو پا ایمان بانے کی اے اللہ آخر خاتمہ دا ٹولو پا ایمان بانے کی اے اللہ دا ناکار خاتمے نا ٹول محفوظ و مامون کر دے اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرة حسنا وقنا عذاب النار جزاكم الله ملگرو تو خوردی انتظام شروع او خوردی پر انتظارو کے انشاءاللہ او کم دری ملمانی چیدی دیزی اطلال غاڑی نواری تی اجازتن دے ورکو انشاءاللہ خوردار رسی سبانی رو تقسیم شی آغین آباد میں بیخبرو کور انتظیم شی شیخ صرف تر سوک ملاوی دل غاڑی استاذان و سر ملاوی دل غاڑی نو ملاوی دیش بچہ صرف سر سوک ملاوی دل غاڑی نو ملاقات پر طریقہ طریقے سروک ملگری فرمائش کے بادشاہ سے منتے ہونا تو میں چھ ہوتا نہ روڑے